او نه ګوري چې پیر دې د خپل ځای خوځېدې نشي نه ګوري کمر دې سټوملای بلې دې نشي او نه ګوري چې خېټه پرته په زنګنانو ده نه ګوري چې پوزه یې خوړلې اننګانو ده دا زنګو به وزنګوي ترورې که زامن غواړي دا کاڼې به ومږې که روغ رمټ بدن غواړي او دا به نارسۍ خو د ودونو ذمواره ده دا څنګه ولیان دي خکتګونه اشلیدلي دي دا څنګه صوفیان دي پاخه پاتري نیولي دي تاسو به څه وایې نظم وایې که غزل وایې دا یو نظم دی نظم عنوان یې دی کمکل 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 ارشاد راشه جتمنده د بابا لمنه ونیسه راشه که څه غواړې د داتا لمنه ونیسه راشه که څاروي غواړې موږي دلته کې ټک وها راشه که روزي غواړې دانې په چچ کې پک وها دا زانګو به وزنګوې ترورې که زامن غواړې دا کاڼې به ومږې که روغ رمټ بدن غواړې او دا به نارسۍ خو د ودونو ذمواره ده او دا جارو د بد نظر د تور جادو د پاره ده او دا اوبه قسم دې د زمزم غوندې تاثیر لري او دا مال کې خو خدای ګو صفتونه د اکثر لري او سر د صادر لاندې که چې ویښ د قسمتونه شي تاوشه تې راتاوشه چې د ورک واړه غمونه شي او ورشه تور نشان ته د شړشمو ډیوه بلکه وکړه سلامي ویجاړه خونه دې بدله که او دلته چې راځې نو سر به ټیټ سترګې به ښکته وړې اله بله فیض خپله برخه نهایت وړې او ټیټ شه په څلوري شه په خپو کې ورته پریوزه او لاس په دوغا پورته په جړا په زارې کیوزه او راشه د بابا د خلیفه نه لاسنیوه وکړه راشه د دربار د مریدۍ پخه واده وکړه او دا ولی الله دې د عظمت په بام ختلی دی دا فنا فی الله دې بر عرش ته رسېدلی دی او دا پیر کامل له خپوره غیبی طاقت لري او دې د کائنات په خزانو باندې قدرت لري دې د کرامت په زور بغداد ته شبینه لزی او دې ګورې مانزل را مکه مدینه لزی او چپې خدای راستي به د جادو غوندې اثر لري غټ کمالې دا دی چې په غیب هم خبر لري او دې چې د ملګری شنو نور بیا د سغم کوي زګر زمزې کوه قرآن کوي قسم کوي وراول یو تور چیلې چې سیب ته بنډارو کی او شابه چې خبر دې د خدای سره ښکارو کی او شابه یې سخی دلته په قبر چړاوې کوه هلته د غریب سره په وږي خړاوې کوه او نه ګوري چې پیر دې د خپل ځای خوځېدې نشي نه ګوري کمر دې سټوملای بلې دې نشي او نه ګوري چې خېټه یې پرته په زنګنانو ده نه ګوري چې پوزه یې خوړلې اننګانو ده او نه ګوري خبرې نه ګوري خبرې برګېږي د پیړوالي نه نه ګوري په ناست خرشېږي د پیړوالي نه نه ګوري خبرې برګېږي د پیړوالي نه نه ګوري په ناسته هم خرشېږي د پیړوالي نه نه ګوري شیخانو ته چرسونه سکینه شی کوي نه ګوري چې مسجد بیا ګډېږي خرې مې کوي نه ګوري ویښته یې د شرغشو ګورې جاړې دي نه ګوري په خوله کې بدرنګه زړې داړې دي دا څنګه ولیان دي خکتګونه اشلیدلي دي دا څنګه صوفیان دي پاخه پاترې نیولې دي څومره په اسانه د بابا منجور وخوړې څومره په اسانه نخرګر جادوګر وخوړې نه ګورې ساده چې خیر و شر د رب په لاس کې دی نه ګورې ساده چې مقدر د رب په لاس کې دی تاله مسلمانه عقیدې دې څه خودي درکا تاله کلمې له کومه بنده ازادي درکا دلته کې ولی قطب الاقطاب ته په سجده یې ته هلته کې چودھری خان او نواب ته په سجده یې ته ذهن دې تړلې دی روان پړاند نقلې وای عزیز ګل مړه دا ته څومره قمه قلې.